اجي سبا اه سيبي ويه وينن بوختو كي خبري كونو اه يا بوختو كي كو يا كريتي لي وخلي كي غوري بيو يا سنگ چل يا ها اه سب بروگرام نه تو غرو جوړ کړه ځان پکې نه راوړي یاره به زما اصل کې کیمرا چې دنه دلته لګیدلی چست ها نو هغه کې خزر نه راځم نن رواني بیا غزور زه ته زو ها او ټیټی نه بشا ته زو کولاو سمندر ته ها شپه تا ویا میټر او بر ډی په ویل ها ته بزو ها ان شاء الله دې بل هغه کې ودم نه غټ مې بس تر شه په نشه کورنې مونډر سیولو بسک مے بنن رانیش کنا یارم لیکن مے سکل اسی بیا سن کلو بو زیاترا زیاتو زیات سولو کلو زیات وزم مےو ها بس اسی بیا دغورا دمو ها بس نن به انشاءاللہ بیا راکو سیبی السلام علیکم وعلیکم السلام سی حالت کی سنگ چل رہی تک رکھتا زان سان خیر خیر دو خیر روانی ها اما غزیدے ها غسیم بھائی ها او قسمت کو ان شاء الله ګورو د چتني سي دیره ها نام خوشاله دره سنگ نیوزیلند بارے کې سوې نو دا نه مختلف وطن دي او مختلف بلادونه دي نو دایم پکې یو دی سنگ دی ته خوشاله بس قدر چې دا نه لیکلی اما غزي خو اخر د دې جاز ژوند معلومه ده او دای خو داسې یو ځای دی چې رب زمونږ ژوند دلته لیکلی دی نو خوشحالي خو به خپل ځان له ورکو که نه نو انسان چېرته په خپل ژوند کې خوشحاله صحیح ده انشاءالله الله دې بس موږ ټول خوشحاله کړي وګورو چې مایان څنګه دي انشاءالله نن ورځ انشاءالله السلام علیکم سجاد خان ته دی چې د زمونږ د فشنګ چینل ډایرکټر دی خپله الحمدلله سجاد انور خان دغلته همیشه لپاره موږ سره سي او د میانو هغه خپل ویډیوګانې زمونږ لپاره او د نورو دوستانو لپاره لوډ کړي سجاد خان دا راته وایي چې د دې ویډیو سره د څنګه ستا انټرست پیدا شو یاره بس ما اکثر د فیشینګ ویډیو ډیر زیات کتل په دې وجه ما وی چې راشه زه په سم ځم مرګریم راځري نو بس راشه ویډیو جوړوا بل ډیر ډیر ملګرو ته چې ما ته خبرې کولې چې را مونږ نیوزیلند کې د اکټیویټی سونه ری وای چې را لکه فلم راځي یعنی د سینری په خاطر باندې ها ایون زما یو دوست نه وی دا غ په دې توبې کې فیشینګ کوي دا غ ته هغه ډیر کولی فیشینګ کوي اها خو دا غ ته سو بیرین چې لکه دې لکه ویډیو جوړو مونږ ته را لګا زګه چې مونږ پلم کو خو او نور چې چا بلچا ویډیو زی هغه مونږ نو څه ډیفرنس چې مونږ چې کله دو نو ګاډي کې موبایل پرې نه مې دا سم کو کنه چې زه ټول شپه فیشینګ کوي بیا ته په خیم دا ټول تل کوا تا خو نور وطن کې ژوند کولای دی تاسو چې ماته پته ده د دې زمایان خدي زیات دي کو نور زین کې یره میان خو بس د الله شان ارزه کی خو ځکه نه کله دې سمندر کې سوچ کوم زموږ د سنیپر نه نوم بس کول موږ سمندر ته لړ شو ټول ورځ په بتیر کې سلور کې سان ماشا الله غټه غټه سنیپر مو رانی شو خو سنیپر نه بغیر په بل مې ډیر نه راځي بس خوشاله اوسې زیات السلام علیکم وعلیکم السلام سیبی راځه زمونږ ستا ویډیو کوم تاسو ما ته حواله راکړئ دلته د درې زره مخکم راکړئ لاله السلام علیکم څنګه چل دی یار خبرې بڑے نه کې یار ښه خبر مطلب خبرو کا پوه شو چې په نصیب کې هغه مغه سر وګورو نو او کنه لکه ټول غړ غړ مېن خو ته کوته یو سم له واړو واړو راکې پوه شو سی بي تا چې هغه شار کړو تیر ورته هغه شاله ورته هغه څنګه خور دار ته و ته چې کوم کوم مې دیو چې کوم مې خوراک کوي انسان خوري او هغه لال نی او په خپل یو خور ما ته دا شکاري چې هغه شار ک دیز نه ویوړو خو چې دلته لاړو خامخا بن کې لیدلې بن کې ګار سره وړو نو ما نه دی هم په خپل له موږ کړه چې پښو له به وړو دا یې خبره شوې دا مختار راځه لکه ته خو زما خو لګي زما یو دوست هغه خو هر سفري د باندې شار کړی نسو په دغه او ته چې دا غنیږه دا سلونه ولا خوړی دا ها ارتاشه څنګه لکه ته شار څنګه راوړی سی نن دې سب پروگرام دی شار څنګه راوړی سب پروگرام دی لکه شمه هم شارک بنې سي ته سره ودرګه کاکا سره خبرې کوزه دا کشته اوس بوت څنګه بوت زی لکه نن خو سیبي ته خو نن ولټلا نړی
نن خو ریم بل سیټ ته لاړی تا ڈزن میٹر سم ډیر خپل دی نن ډیر پرفیکټ ارتا شډیر مرخ کتیس ښا دلته خو اوبه ډېرې ښکاري دا مونږ چې اوس کوم ځای روان یو چالیس سٹ میٹر بس نږدې ورله ورشي که نه کتل ته پکې څه صحیح کوي دا بره ته خارجي ده وایټ هاوس دا ټول رسمي چې کوم ځای راځي نه ټول دغه کوم ځای کې په چینل کې کوم ځای چلیږي کنه جازونه ها هغه ډک څه ځي کنه ها نو دې نه کنټرول کیږي ها واش دا ور ورته دي او له تا وایټ هاوس دا امریکای وایټ هاوس مې دا دې نه راځه ارتاشا څه پوزیشن دی برابر سائنس بالکل لاسٹ میں برابر رہتا برابر دي ته ماشاء الله شروع شو دا څه مرخ کا نه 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 فلال ټول کې ګډ سایز ها نه لاینه هغه زه ته یوړو څه وی او کنه هغه زه ته یوړو داسې او دا ډوډۍ یاره ما چې راولې یاره دوه وړو
سي بي تاس مزوق لك هنا ماتي ما كنت كلها خارج لازم تقنني خلاص لا ذكر مرت على غير شو لي ديك لجريستي لازم ما راح فريكشر انا دي لا غادي لا لاس نمشي لا اوس ما تو لا بدي يجي لا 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 توبا كير كير شو؟ أبونا سايز جاوا. هذي يو شو ده صديق؟ إيه ما سايز. ما ما نخيه هو ولا نخيه. بس ده كير ده كير ده كير بداش. ما لا لا شك. ده لا سيدي ولا سيدي ولا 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 نبيوتي دام خبر عبر ده ما شاء الله رنجي مخدي ده رنجنا مخدي ها؟ هم ده رنجنا مخدي خبر إلا زواني ترسل لي تارو بس برابر ده كنا ديتا ميل بانيتين دي بارك مسا خيالي finally good fish eh Wow, good fish, good fish, Atash. Champion. واو تير كله هذا برناس ده سايز تبغى ده نن دبيت دبيت اللي ليه رح يستاهل نظرية وركل دبيت بعدي بدلوي ما هذا اسمه الكلام ده يلا بتكلم يوني مرز ده غلا رو خالم نرانا كل فيش ها زوقي ها بس ده دودي دودي هو ده سيزي ده يو خيال كوتش ده نظام عشان تكون دانجي ولا سيبي واه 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 ما راكش والله لا لا هذا هذا يلو تيل لا حطوا
ماشاءالله هواي ده لا لا ده غادي اوه شارتو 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 واه لا لا غادي كينج فيشتي كينج فيشتي اه كينج فيشتي باك لا رجعت كم ورقه ما اجي سيف جت كم ورقه جت شارتو شارتو ده ما كبلو شارتي بياخذ كل حاجه مكانها لا ده ما بشتي دي دي رباركه بيو كنا بريك ورجع شي ده بس مين لو بس يلا شباب دوله اور اور ما تخش اور ما تخش دا باغه دغه باندې را نیسې نو وای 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 شارف لا نو ما هو دا وختي ما مکه او دا کبلو شارف دی کټکی ما تاسو چیرې دا تارونه سایز دی زور پډیر کې یو زور کې او باسه بار روان دی روان باسه ځان یې زړه کو لا آی تھنک دیس از ګانا بی فیش اف ټوډے دادا مستی دی چې برابر دی کنا یار نہ بھائی گانا گانا والے دی خزانہ تھا پلے فش آف دا ڈے This is the fish that we caught today. سجاده خو رزوا نن خو مین کپتان چې د زمنګ د ازل میو چې د میانو او لالا تا خو تنه خو غټ مې لاړو یاره په ایمان کې دا مې یاره غلې شو کلو بو صاحب خلک ته زګه زغه ما غورا کما ما ته په پټه نه لګیرا ما ما خو غټ شي خلګي خو وس لاړو یاره 35 بو 35 بو سمره قربانه کار په پښو مشکل دا ده یک دا شاک مې یاد دی ودي یو کړه د ما کندم په مخه کړه دا سه جوړه او بس هغه بیا ځان یو وستو ا دې سه په نوټه راوستل دا ما په خیال دا وکړ چې نه جنس دا دا سه دا هون جنس سره تار کړ بیا براشی میان ډیر دی په سمندر کې یو خبره خو بیا براشی سری یو خبره ده چې فیشینګ وداوت یو از
Nothing. Lala, which is easy, a bazoola marazi. Inshallah. That's all. Told you, Hindjaka, eh? Not the Jerky. Told Namanana, Slamalik.